سوک چې هم یو فحش فلمونه ګوري د هغې یو 15 نقصانات ترتخیم. سوک چې هم دا فحش سیزونه ګوري د ده به دا 15 نقصانات به په ده کې راځي. د هغې نه مخکې دا خبره کوم، زه پرون لاړم یو موبایل والله سره ودرېدم، ما په دې موبایل باندې شاته ګلاس لګو، هغه نه ما تپوس وکړو، یو کس رالی ورته وی ما ته فلم واچوه. زه ډېر سخت خفه شوم. ما دغه کس نه تپوس وکړو دغه دوکاندار نه، ما ورته وی دا دروازې به څومره کسان فلمونه اچوي، حالانکه زموږ ډېر وړوکی کلی دی. ما ته وی 150 کسان کم از کم دروازې زما نه فلمونه اچوي. نو څوک چې دا فحاش فلمونه ګوري د هغې 15 نقصانات دا دي. اول نمبر خدا دی چې کله سسی زیات کی د دنه بلک سات بعد هیری. نن سبا اکثریت مونږ ته خلق ویره قاری سیبو، زمونږ حافظه ډیره کمزورې ده. نو ته دا فحاش سیزونه پرېږده، ستا حافظه به دا به قوي شي، دا به مضبوطه شي. دویم نمبر نقصان دا دی چې دی کله عبادت کوي نو ده ته په عبادت کې هم هغه سوچونه ټول راځي. دی چې کله مونځ کوي، تلاوت کوي، ذکر کوي، نو ده به په دماغو کې هغه فحاش سیزونه راځي. دریم نمبر دا چې د ده به د رزق نه برکت اوچتېږي. دی به ښه ډېرې پیسې ګټي، خو ده ته به دا پته نه لګي چې زما نه دا پیسې په څه ولګېدې. نو دا فحاش سیزونه پرېږده، انشاءالله ستا به په روزي، ستا به په رزق کې برکت راشي. او څلورم نمبر دا نقصان دی چې ته به د عمر نه وړوکې، خو هغه ستا به دا عمر سوی دا به ډېر بے برکته به شي، حالانکه ستا عمر به کم یو ښکارې به پوخ، یعنی ستا عمر به بے برکته شي. او پنځم نمبر غټ نقصان دا هم دی، پنځم نمبر نقصان دا دی چې لکه یو کس دی اوس دې نه مخکې ما تاسو ته دا یو خبره وکړله چې یاره څوک دا فحاش سیزونه ګوري، سلورم نمبر خدا خبره ده چې د ده به عمر بے برکته شي. او بله خبره ده، نو څوک چې هم دا فحاش سیزونه ګوري هغې خدمت کې دا عرض دی چې د دې فحاش سیزونو نه ځان رامنې کې، په وخت الله جل جلاله ته توبه وکاږې. زه اکثریت ځان سره سوچ دا وکم، زه زما دماغو کې دا خبره اوړه چې لکه دومره ډېر ټایم زه ته په رب یقین وکړه، ما ته چرته هم داسې ټایم نه میلاویږي چې زه دومره غټو، مطلب زه یو بیان وګورمه دوه ګینټې. فلم او فحاش سیز دا خو لرې خبره ده. الله جل جلاله دې زمونږه بچې د دې فحاش سیزونو نه وساتي، حالانکه دې خلکو سره دومره ټایم چرته نه رالی. نو عرض مې دا کو، د دې خبرې مقصد مې هم دا دی چې خپل ټایم دا په فحاش سیزونو کې دا مه ضایع کوې. د الله او د الله د رسول هغه حکمونه ومنې، د نبي علیه الصلاة والسلام مبارک هغه طریقې په خپله زندګۍ کې راولئ.